السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ موږ د پرایویټ لیبل هانټینګ سٹارټ کړو او بیا تاسو ته معلومات چې پاغې په هانټینګ کې کم کم ټولز یوز کیږي نو درې داسې ټولز دي چې د پرایویټ لیبل د هانټینګ لپاره دي او پیډ ټولز دي یو د وایرل لانچ یو د هیلیم 10 او یو د جنگل سکاوټ بیا تاسو معلومات چې تاسو هیلیم 10 سره پی ام تاسو کار کولای شي او کو صرف جنگل سکاوټ ام تاسو کار کیږي خدا اعلی چې کله تاسو په ټول هر څه باندې پوهی په ټول طریقه کار باندې پوهی چې موږ به څنګه یو پروډکټ فائنل کوو او څنګه به یو پروډکټ سلیکټ کوو که تاسو په دې ټول پروسس باندې پوهی نو تاسو په یو ټول باندې دا ټول کار کولای شي او کوچر ته تاسو نه پوها نو تاسو کدرې ون ټول می تاسو به پروډکټ نشي سلیکټ کولای به ما تاسو ویل چې څنګه پری ټولز دی هغه تاسو څنګه یوز کولای شي غم ډیر زیاته هم ټولز دی تاسو په مختلف ټولز کې مختلف آپشنز دی نو دا غي ځان لمو پلی لیست جوړ کړی تاسو غم کته شي دا پلی لیست دی به ما په تاسو سره په هیلیم 10 باندې ویډیوز ریکارډ کړل چې کم کم اهم ټولز دی چې هغه به مونږ خامخا ګورو په پرایویټ لیبل کې او به تاسو سما یو ویډیو په جنگل سکاوټ کې ریکارډ کړل دا جنگل سکاوټ بل ویډیو دا خدا د جنگل سکاوټ په کروم ایکسټنشن باندې دا څنګه چې په هیلیم 10 کې ایکس رے او کروم ایکسټنشن چند اوجه بمون ایکس رے رن کو اٹول شیٹ لبمون ایکس رے وکلا او زمون سره دا اغه شیٹ مختلف ریزلٹ را ل نن مون د جنگل سکاوټ د کروم ایکسټنشن خبره کو چې کروم ایکسټنشن دا به هغه شان ته کار کوي څنګه بچي د هیلیم 10 ایکس رے کار کو نو دا بمون سره یو شیٹ ته شان ته سکین کی او دا غي ریزلٹ بمون سره راولي دا تاسو ته ټول هر څه پریکټیکل وکړ دام درته اوس کوم دا د امازون ویب سایټ دی ما یو کیورډ دلته ولیکو تاسو په دې خبره باندې پوهی دا کیورډ چې ما ولیکو امازون ماته دا ریزلٹ راوستو تاسو ته پته ده لوکیشن چې کوم دی اول به دا سیټ کوي چې کوم مارکیټ کې تاسو هانټینګ کوي تاسو یو اس ا د پارکوینو ډاٹ کام مارکیټ دی هغه به تاسو اوپن کړئ او بیا به دا یو سټیټ ورکړئ یا به یو سیټي ورکړئ نو هلته به چینج کړئ او دا شانته یو ای کی کوي کدا شانته پر یو کی کوي د یو ای هغه تاسو پته ده ډاٹ ای ای دی او د یو کی هغه امازون ډاٹ سی او ډاٹ یو کی دی نو دا موږ سره اوس سیټ شو اوس په دې باندې موږ ایکسټنشن رن کوو ما لوکیشن چینج کو دا پروډکټ دی په دې باندې زه ایکسټنشن رن کوم تاسو اوس ګورئ چې دی هیلیم 10 ایکسټنشن زموږ لپاره ډیر زیات ضروری دی دا موږ خامخا رن کوو دا به تاسو د شانته په کوم کې اټکلې بیا به د ځان سپین کې دلته به تاسو راشي په دې به کلیک کړئ نو دا ډیټا یې موږ سره راوسته اوس په دې ډیټا کې د ټولو اول او ضروري خبره چې کوم دا هغه دا مینیو دا موږ به دا کولاو کوم بیا په دې کې دا کسٹمایز ویو دی دا به تاسو اوپن کړئ تاسو په کوم په دې کې موږ سره بس څه شو کی نو کوم سیزون تاسو په کاری هغه به تاسو دلته چیک باندې به کلیک کړئ هغه به اوپن کړئ او اپلای به کړئ نو هغه به تاسو سره سیو شي هغه معلومات به دا ایکسټنشن تاسو سره راولي چې کوم سیزون تاسو لپاره نه دی ضروري هغه بیا نه راولي یو خدا خبره شو تاسو لپاره ضروري و زمونږ دا ایکسټنشن ایکسپلین کو په دې کې مونږه زوري چې کوم پوینټس دی هغه ته ګورو دا اوس زمونږه اوریج منتلی سیل دی تاسو دلته دا کته شي چې اوریج منتلی سیل څه مطلب دی دا سما پاغه باندې په کلیو په بیسیک کلاسز کې به اوریج سیل رینک دی سیل رینک مطلب دا دی چې اوریج بی اس ار د دې پروډکټ سو دی ته خلکو به مختلف بی اس ار په دې پروډکټ کې خدا اوریج دی تقریبا ټول د دې خواو شا کې دی او دا شانته دا پرایس دی اوریج پرایس نو تاسو په دې مینیو باندې پوه شئ اوس په دې کې زمونږ سره مینیو خود دې ته پروا چې تاسو په دې کې څه څه ځان د پاره راولي چې کوم کسٹمایز ویو مطلب ما سره کم معلومات راشي لیکل تاسو دا مختلف معلومات دي یو یو پروډکټ سره نو تاسو د دې نسل لري کولای شي چې کم تاسو تنی په کار راته لري کولای شي چې کم په کار یې غپکې اټ کولای شي خو تاسو په دې پوکم دا زموږ سره پروډکټ دي چې کم تاسو تنی په کار لکه فور ایگزامپل تاسو تل لري کول غواړي نو تاسو په دې کراس باندې به کلیک کړئ غو پروډکټ به تل لري شي ها بیا موږ سره د دې پروډکټ دا نیم دي او دا پکچرز دي بیا د پروډکټ برانډز نوم نه چې کم برانډ دی کم پروډکټ خرڅي دا زموږ د پاره زوري ولې دي دا زکه زوري دي چې دا موږ د کرایټیریا سره به میچ کو چې یو برانډ نوم خو بار بار نه راځي یا امازون خو بار بار نه راځي نو به موږ دلته معلومو به دا شاند ار یو پروډکټ پرایس دی به دا غي منتلی سیل دی به دا غه د ورځې سیل دی د هر یو پروډکټ تاسو به منتلی ریونیو دی دا غي به تاسو ما ویلو دا ډیټ چې کوم دی دا زموږ سره ډیر زیات اهمي موږ به د پروډکټ ته ګورو ډیټ ته دا پروډکټ کله لانچ شوی دی چې یو پروډکټ داسې پروډکټ چې هغه نوې لانچ شوی نو هغه موږ نه شو کته ځکه دا غي هیڅ پته نه لګي چې هغه روان وخت څنګه پرفورمنس کوي نو چې کم اس کم یو پروډکټ یو کال شوی به کوئی سیوا ټایم شوی هغه مثلا نه خو چې یو کال دا غي خامخه شوی به نت چې کوم دی دا به موږ نه ګورو ځکه چې دا هر چا خپل حساب سور کلی به تاسو پیسہ نه شي کولای به دا شانت ریټینګ نمبر دی هر یو تاسو کته شي وزل ته وګوره د دې ریویوز کم دی تاسو ته ما په هیلیم 10 کې دا خبره ایکسپلین کړو دا به تاسو ته سیادي به ریټینګ دی ریټینګ دی پروډکټ اورال ټول خده تاسو دا کته شي دا شانت پی دی او به سیل رینک دی دا بی اس ار دی دا او به دې دا پروډکټ کیټیګری دا نن موږ په دې پوه شو چې دا د جنگل سکاوټ کروم ایکسټنشن او دا موږ د څه لپاره دا به موږ یو شیټ لا څنګه چې ایکس رے کاو دا شانت به موږ دا کروم ایکسټنشن یوز کوو او یو تاسو ما ویل چې په جنگل سکاوټ کې موږ سره پروډکټ آیډیا نه نو جنگل سکاوټ موږ له پروډکټ آیډیاز راکې هغه باندې موږ کولای شو اوس موږ سره یو اهم کنسپټ دی دلته او هغه کنسپټ دا دی چې په دې کې سپانسرډ پروډکټ دی نو سپانسرډ پروډکټ چې موږ دلته وګورو نو موږ سره دې فلټر کې نشته دی چې موږ یې تل لري کو څنګه چې کسٹمایز ویو کې موږ سره دلته نشته چې زه سپانسرډ باندې کلیک کوم هغه تی لري کوم نو دا غي د پاره زموږ سره دوه طریقې دي یو ته وی کنټرول شفټ سی دا به تاسو وای کنټرول شفټ سی نو تاسو سره به دې پیج کوډینګ کولاو شي دا امازون پیج چې کوم دی د دې کوډ به ما سره کولاو شي چې کوم کوډینګ شوی کنټرول شفټ سی او به چې کوم سپانسرډ پروډکټ یې په دې طریقې باندې زه لري کولم چې دا پروډکټ دې کوډ بسلی
ډیلیټ شي ډیلیټ به کوم لري به کوم خدای سو بدست طریقانه کو دا تاسو کنفیوز کوي او یو زمون سره بل طریقه دا غي ته وي اپل اغي کې به مونږ کوډینګ کول او غ ټول کوډ چې کوم دا غبل لري کو خدای دې چې تاسو کو چیرته معلوموي او اساني سره دا کوي چې تاسو به کې غلط نشي نو تاسو سپانسر پروډکټ کوي نو په هیلیم 10 کې غلط لري کوي هیلیم 10 کې زمون سره اپشن او سپانسر پروډکټ به مونږ لري کول الټا فلټر به مونږ اپلای کاو نو دا مونږ په هیلیم 10 کې کړو کو تاسو د هیلیم 10 ویډیو صحیح کتلې تاسو به یادې مونږ د سپانسر پروډکټ لپاره یو فلټر او مونږ اپلای کو چې کو غو مونږ اپلای کو نو بس سپانسر به ختم شو نو تاسو به دې خبر ته پکې ګورئ اوس مونږ د کم ځای پورې رالو مونږ ټول پکټرز باندې پوه شو چې هیلیم 10 بسنګ یوز کو جنگل سکوډ بسنګ یوز کو او کم کم چیز مونږ پسې کې ګورو مونږ ته د منتلی سیل پتو لګی دا د ورځې سیل پتو لګی دا بی اس ار دا هر څو ریوینیو چې سمره دا سمره ریټینګ دې مونږ ته دا پتو لګی چې برند پکې ډامیننسي پکې سٹاپ برند پکې بار بار راځي کنه امازون پکې راځي کنه مونږ ته خود دې مختلف پکټرز پتو لګی دا اوس به مونږ سکو مونږ به یو کلاس بل ریکارډ کو پاره کې مونږ دا ګورو چې دې پروډکټ ترند سره هغه ډیر زیات هم کلاسي اب مونږ په ګوګل ترند کو هغه پری ټول دې بتا سټول وکي بیا دا غینه پس مونږ یو کلاس په دې باندې ریکارډ کو چې مونږ را کم کرایټیریا ویلي او کم چې مونږ جنگل سکاوټ او هیلیم 10 یوز کو د دې سره به مونږ میچ کو چې تاسو ته پته ولګي چې دا به مونږ څنګه دا ټول پکټرز د خپل کرایټیریا سره میچ کو ځکه چې بیا به تاسو ته پاره کې تکلیف به باغ نه شي کولای ټول خو تاسو یات خو حالت چې بیا تاسو کمپیریزن کولای شي او بیا به مونږ یو کلاس کم دې مونږ صرف په ترند باندې ریکارډ کو هغه به تاسو به پوه کم چې دا غي څه مطلب دی نو بیا به د پروډکټ هانټینګ کنسپټ چې کم دې ختم شي بیا به نوې کنسپټ چې کم دې په دې پرایوټ لیبل کې هغه مونږ سٹارټ کو خو تاسو ته خبر کوم تاسو چې کلم هیلیم 10 جنگل سکوډ ځان ته واخلي یا مطلب تاسو چې نه شریک واخلي چې ته 5015 روپۍ تاسو ته ملاوي شي نو تاسو به پاغي باندې خپل پریکټس کوي پاغي کې مختلف اپشنز دي ټول اپشنز به ځان سب ځان د پاره ایکسپلور کوي چې یو ځل تاسو په ذهن کې ټول ائیډیا پرته نو دا غي د وجبا تاسو چې کوم ټول دي هغه به صحیح صحیح طریقې سره یوز کوي خو چې تاسو ته ټول پروسیجر معلومي دي پروډکټ هانټینګ او بیا چې څومره تاسو پاغي باندې پریکټس کوي نو په دې جنگل سکاوټ او هیلیم 10 کې به ډیر زیات داسې اپشنز تاسو خپل باندې ایکسپلور کوي پوهه به پېښي چې دا چی په دې کې شته دي او دا دې د پاره یوز کیږي مونږ صرف هغه ویل چې تاسو به کار سمېږي اوس کو سره مونږ جنگل سکاوټ او هیلیم 10 ته کینو په دې صرف ویډیو ریکارډ کوو په دې باندې صرف دومره ډی ویډیو ریکارډ کیږي چې تاسو به بور کی نو ما چې کوم مین کنسپټ وغه تاسو ریکارډ لا تاسو به هغه باندې ځان پوه کړئ او په دې باندې به صحیح پریکټس وکړي او د دې د نوټ سم جوړ کړئ تاسو هر یو چیز ما خپل پریکټیکلی اپلای کوو تاسو به امید ساتم ان شاء الله د دې نه یاد کړئ ما پوره پوره کوشش کوم چې یو ګران کنسپټ خو ما تاسو ډیر په اسانۍ سره ایکسپلین کو او چې کوم تاسو د سیملګری دي چې هغه دا غواړي چې مونږ یو انلاین ارننګ سٹارټ کو دی او سن سٹارټ کو مطلب یو سکل یاد کو نو هغه ته تاسو د پرایوټ لیبل کورس ورولېږئ ځکه چې د دې کورس هغه کوي یو سټانډرډ او صحیح کورس نو پاغي باندې کم از کم د پرایوټ لیبل 50-60000 روپۍ به تاسو غیله داخله کوی د پرایوټ لیبل کورسونه ګران دي کغه د ورچوال اسسټنټ لپاره کوی او کو تاسو بیا خپل سٹارټ کوی او کو چرته تاسو په کم پیس کې داخله چیرته ووم کوي نو بیا به هغه دومره جامع کورس نه پای کې بده ډیر معلومات نه نو تاسو کوشش وکړئ دا کورس هغه ته ورولېږئ دغه چې موږ سمره ویډیوز ریکارډ کړي دا تاسو کوی د یو اکیډمۍ نه په دې باندې تاسو لکه روپۍ راځي دا ټول ویډیو چې تاسو ګورئ تاسو سره ډیر نالج راشي او کم کسان چې ایز ا وی کا سٹارټ کوي هغه ته وای هغه وای چې زه کار سٹارټ کوم زه تاسو ته بیا دا پریکټیکل وخیم بس چې زونه تاسو ته نه خیم خو زه تاسو ته دا وخیم چې په پرایوټ لیبل کې څومره کار دی او په هول سیل کې څومره کار دی بس پرسنل چیزونه چې کوم دی هغه نه شیر کوم خو بس چې زونه بس تاسو وخیم چې په پرایوټ لیبل ایز ا ورچوال اسسټنټ کې څومره کار دی او په هول سیل کې څومره کار دی درته زه د خپل ایکسپیرینس نه ویم دا غي وجه دا چې پرایوټ لیبل کې خلک انویسټمنټ غټ کوي مطلب دا 30000 40000 50000 ډالر لګی نو هغه ته $100 شو $200 شو د یو پروجیکټ لپاره ورکول ډیر په اسانۍ سره او هول سیل چې کوم کسان سٹارټ کوي هغه ټول د $1,500 نه سٹارټ کوي هغه $100 تعالی څنګه د هانټینګ لپاره درکې نو هول سیل پروجیکټ چې کمی هغه وړ وړ پروجیکټ یې پیسې کمی د پرایوټ لیبل چې څومره پروجیکټ یې غټ غټ پروجیکټ یې او پرایوټ لیبل کې ډیر زیات کار دی د هانټینګ نه علاوه به ډیر زیات کار دی چې تاسو پکې کم سکل هم یاد کړئ او چې څومره ټایم کیږي تاسو به ډیر زیات کنسپټ په ذهن کې راشي ورته چې صرف تاسو هانټینګ یاد کړئ په هانټینګ باندې صرف تاسو کار روانېږي صرف هانټینګ چې بالکل صحیح یاد کړئ ټول ځان لپاره واخلې لګي ډیر پیسې ولګو صرف هانټینګ تاسو د پرایوټ لیبل یاد کړئ پاکه خو پوره کار تاسو ملويږي په هانټینګ کې داسې پروجیکټ ملويږي چې په $1,000 په $500 نو تاسو ته دا غي نه ډیر زیات پیسې ملويږي چې هغه تاسو په امازون کې انویسټ کوي نو هغه ته هم ډیر زیات صبر کوي او ډیر زیات ریسرچ وکوي او بیا به تاسو هغه پروفیټ کوي څومره به کوي څومره به نه کوي او یو پروجیکټ تاسو ته ملاو شي خو پروجیکټ د هانټینګ باره کې نو هغه ډایرکټ پیسې دي تاسو بس تاسو هانټینګ کو تاسو ډایرکټ پیسې ملاو شو دا کې تاسو انویسټمنټ ونه شو او اکثر کسان دا وایي کنه چې موږ سره ټولز نو موږ خو چې چاله هانټینګ کو د پرایوټ لیبل او موږ څومره ټولز ته ضرورت راځي موږ له ټولز ما هو اخلي نو مطلب مې دا دی چې تاسو کله هانټینګ کوي او صحیح یاد کوي چې کلم تاسو ته کس ملاوي هغه تاسو د ټولز لپاره پیسې درک چې دا پیسې واخلي په دې ټولز واخلي او په دې باندې کار وکړي خو تاسو به ګورئ چې څو پورې تاسو ایکسپیرینس نه شوي تاسو پورې نه ډایرکټ چاته تاسو نه شوي تاسو به کس ته ګورئ کلاینټ ته ګورئ چې هغه څومره بجټ دی کوه تاسو دومره پیسې درک چې تاسو په کې به ځان ته ټولز غیسته شنو خو خبره ده او کله شي هغه ستاسو درته کېدې په خپل مو ته ترته وي چې ما ته دا چیزونه په کار دي او دا زما ریکوایرمنټس دي او خپل ټایم مرته وي چې زه به دومره ټایم او بیا چې کم ریپورت جوړیږي اب تاسو غیله جوړوي اب اور لګی چې ما دا کار کړل دې په دې هفته کې مې دومره کار کړل
کړي په دې ورځ کې مې دومره کار کړی نو هغه ته به پته لګي چې دا که زما په کار باندې دې دومره کار وکړو کوشش کوئ چې انټرنیشنل کلاینټ ته ځان سره انګیج کړئ هغه وجه دا ده چې هغې تاسو ته پیسې درکوي ستاسو د سکل پیسې درکوي ستاسو د ټایم پیسې درکوي او هغو سره ستاسو د سکل اهمیت ډېر څه وایي بہ نسبت لوکل خلک لا دومره د دې چیزونو سره نه دی عادت نو انشاءالله بیا چې مزید کوم کنسپټ ډیز او کوشش کوم چې هغه سمپل ریکارډ کړم او تاسو پرې په اسانۍ سره پوه کړم.